بسم الله الرحمن الرحيم كم ظالم سياد ميون پر بالما چل سر سوبر دوا خیال ماف الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوهم مسألة مش دوهم مرحلة أو دوهم مسألة د وزهية سخاوائي جاسلية وزي كاوائي جاسلية نجن وزي د نصاب اوایج اصلی وزی کنه وزی دوم مسالات علی بتاب توفیق الهی تعالی و اوایج اصلی جنوز پا اوایج اصلی و که ما پا خبرو تی سر خلاس کی آغا چی شدی دا عرب تا زمانی سر کسلی کشنه مطر دلو دی رانیول نوگای دا رانیول نبی صاحب که درلو دی آغا جنوز تلی دی سرای کې درلودې د ارتو روپو چې واغه جنې وتلې خادم کې درلودې هغه جنې وتلې په خوا خادم رہی و خو مزدور دی وسونه دی صاحب یاغه او کيره ولا سو سلا درلودل د جنې وتلې زما خبر ته غوا نسی بیا درته و د کور د سامان فریج جنې وتلې دی فریج پنکه جنې وتلې ما په خبر سر مخلاص وای هغه ایر کنډیشنان جنې وتلې دی دا یو چالش جنې وتلې ټلویزیون جنې وتلې ریډیو د ورو د جنې وتلې ټیپ جنې وتلې سمانه په دې دا اوسري صاحب دې په دې کېستان دا پاجې تاسو کې نه دي څوک نه دي پاجې تاسو کې هغه ټیپ ټلویزیون دا وسارو دا شان نه دي په چا کې په وزیه کې دا په نصاب کې اعتبار منتبر من کېږي خدا د کور سامان له کپري جو دا شان دا پاجې تاسو کې دا اتو که په دغه ځای سره خلاص کړ په دغه کې ثوایه په جامو کې زموږ کتابونه دا وایي وای که سړي درې جامې درلودې بالابو دغه پکې حساب دلته ګور دې مسلې دغه ځای چې سب نوازه کوئی بیا به نو نه سړي دا دلته بنو غوړ نس علی بتابی توفیق الهی تعالی په دغه مسله کې دا یو څو کتابو کاجی خان دا مسله راوړل چې در درې جامعې خاطر جامع څوک ته جامع حساب نو برښو چې فارانه خو دې دي جامع ده هغه پکې حساب دي ته چې پام ورته وکړه لیکن نور کتابونه مراقیل فلاح وګوري شرم بلالیا والا نور ټول کتابونه وګوري فقط توري لیکي وا اساس د کور سامان هغه د فریج او پنکاو دا شان او دا غره کم سیاب مطلق جامع ما دا شی وای نو دوا کتاب سره ټکر سره د خدای د رسول فاجیش کې صرف پیاجې تیاسی استثناء دي خو پیاجې تیاسی کې د بدری کتابو فقط د ګوتو په شمیر درې کتابه دا وای چې جامع څوک ده جامع د دریا خاطر نه دی په شی حساب درې ما لیکن نور کتابونه وای چې یا مطلق جامع ما مفتابی کول دا دي چې مطلق جامع ما دا چې ځکه څوک ما په مطلق جامع ولې دا کم ځای فتوا دا غزا فتوا دي چې کتابونه د پک سره ټکر شي مش فتوا په تشیرو تو به چاور کو پدې کور دې د ځاین د کوی ما درتونه تستا هغه به خیغه سبق دې دا کته چې زړه دا سس نو زکه اکیم لو مت اشرف علی تانوی هغه په 250 درې مې سبو هشتي جواب 250 اردو دا هغه د تور لیکل دي چې مطلق جامع قسم ارڅونه کې مته جامع معاف دي ما چې د سرو زور لاړونه نه پښې ویني یا د سرو زور یا د سپین زور هغه لاړونه نه سي اوس مسر خلاص کوم نو ګور دا مخالفه ته باش دغه نه دي دغه مسلې دا چې دي چې نو په خبرو مسر خلاص دا سو یو خبر ډیر سخت مشکله ده هغه سبا در توجه کوم نو په سر خلاصوم نه پکا پاجې تاسو کې در سومر نه پکا اغه ځای دی چې د وخت لپاره مشکل دی ډوډۍ د څومره نه پکا کتاب باز دغه سماج او نور کتابونه ټول جن ساکت جن ساکت دي چې نه پکا اغه کم ساجي بخلا د سو اغه په سبا کې درته هم چې پیاز ما پیاز دي سبا مستقل سبق وای دا خبره خود په تیر سو د مختار دي مختار با شو نه سم اغه پنځم جوړ
او حشی تاسوی هغه پر دوری مختار صدرم جلیو سلو شپیتم صفه او تبین الاقایق شر د کنز د کایق دوم جلیو سلو دو دیرشم صفه او قاضی خان فراموش دین دی در سو سلو دیرشم صفه دریم جل او با رایق سلو سو نه دیرشم صفه او هندیا یو سلو یو نیم صفه جل دی اول او ما د طول چ قاضی خان خپل هغه توری وای منګ لیکن خو په اصل کې نور کتابونه مطلق اساس او مطلق سیابی هغه معافی بوشتي جوار ادو سو پنځو سم دا وګور بلکې زمور کتابونه ټول وسه دارلوم کراچی پتوام پر دی وسه هغه د نګور انسان مخلاج دا شان مرسه شنو کوي اوري نو ډیر بشي درېمه مسله دا غدوی مرالیه څومره مسله ده درېمه د وجهیه د پاره خو نصاب شرط خو نصاب د زکات د نصاب سره فرق لري وو الی بتا بی توفیق الهی تعالی غوړو تنس هغه یو هغه نصاب دي چې پر زړه زکات پرځیش چې پر سړي زکات پرځیش هغه خامخا په غمال کې نما وای نما د ټول وخت فرض ده کې پدری رقم په پیسو کې خلکتن نما پرته ده هغه نه وای چې بس ما چې هغه دوا سو درې ملري سړی بس خبر اخلاص هغه بس کال پر کیسو نه نما نه وای تجارت وکړي او یو چې دی هغه په خوله چې خپل په خوله ګرځي هغه بیا په پسو غوي وشان اکثره کال دا نه مان درېم هغه د تجارت په مالو کې د پنور غرض کې هغه بیا نه تجارت هغه بیا نه چا غوي د تجارت دا د اوتګوري دا نه مان د زکات ور کول د پاره شرط نور په دا څلور سره شان کې نه مان د شرط څلور شان دی فرما صدقه د پیتر سن حساب غوي پر مسكين نشته مګر خو نصاب کنامي وکړي نه یاو فرما باندې وزیاستا نصاب غوړي په نصاب کې نامي وي کوي نه ما خبر دا وانه سي دا یا دوا او دریم ما ته زکات نه دی روا اما نصاب درلودي بالا کنامي وي کوي دا یا درې سلرم د بازو قربانو کسړي موري نفقه پر سړي لازم ده که مسكين نه پر سړي نه ده لازم نو کچيري ما دا مال درلودي غیر نامي نصاب تر شدي بس پر ما د قربانو مسكينانو نفقه لازم ده د دې سلور شان د فرض څوک نه دي شه نه مان نه شه ما په خبره مسرق لاس او څوک نه ده شرط نه ما بس نه ما نه غواړي بیا نه ما پر سړي باندې څوک ستا هغه دغه سن وښنو نه ما خو پایوته دروشین وښنو غیر نه ما هغه غالیان شته په خونه کې واری کړی دی خو ما کالی خو مطلق ما حتی د کور د بل خبرم ده د کور لوشي ارڅونه لوشي دی ما ارڅونه لوشي درنه ولې ما پلوش کې خبره نشته دا نور شان ما لیکن اوس غالیان ترانه وځي تجارت لپاره خو نه درنه ویلو خپل ته اوس پورته دغه شی وټیلې پرې کې په خونه کې اوارې نه تراوارو ځای او د کور سامانونه دا نور کالی دغه د پروتو کالی دي دا د پروت دالته شان زید پاتې دي یا را ولار ته ټول موټر دوه موټر درته ولار دی دیم پنیا تجارت نه درنه ویلو خو د سپرتیا د پاره درنه ویلو خدای یو څوک دی دا یو سپرې ځاګه چې تاسو دې پرې بلا بود درته ولار زکات فراغم نه سید سپرتیا د پاره لیکن صدقه دې تد اخلاص و در تراجی غوالری پر غواستا ابل تد یب انشاءاللہ پویدلی از کنیس فگود پوست واس شیخ بنی پاتا دا دوری مختار و رجی مختار آغا دوم جل ناوی اما سفا او ملتقا لابورم سرد مجموع لانهور دریسا و سلور درشم او دا دوری منتقا او خانیا پرامش دین دید واسا و وشتم سفا جل دیوال او هدایا پس او پتل کجر دوار دواسا و شلم آغا دوهم جل او عنایا پرامش دید پتل کجر دواسا و شلم هم دوم جل او بار رایک سلور سا و ندرشم سفا دوم جل او تبین الاقایی که سل درو دیرشم سفا دوم جل پی کانی پی پی سو بیل جدید دریسا و سلور سلور آوی آیم جل دیوال او بزاد الفقیه و سلواتنی بی جل دیوال او خلاص الفتاوا دو سو دو آوی آغا جل دیوال هاو ماما باید نکو دیاری سوال دی سوال پدا ما بین که یو دیر نادیر سوال دی دا سوال که مصر خلاص دا کتابو تکر پالمگیری که وای پینزم جل دو سو دو نیوی مصفا وای که سری یو غوا درلوده وزیا پرستا یو غوا درلوده سو پرستا وزیا تیس پامر دو قاضی خان فراموش دین دی په دوه سوه ویشتم صفه کې بیا وای وای که سری سرای درلودی سرای درلودی زما خبر ته غوړ نسی که په دا الفاظ مسرق لا یو وخت نه زاید یو وخت دا غی خو نه قیامت حساب تر شدی موزیه پرستا دا یا دوا خورجی مختار ملا صاحب بیا وای هغه پاوی ایمه چې وای وی ایمه تراوړي وای که سری سل دکان درودل سری دوا سو دکان درود په کریا ور کړو دوا سو سرا درود په کریا ور کړو وزنه څوک نه سبا صدقه د پتر وزنه
دا درو کتابو ټکر علمگیری وای پر واسطه او کاج خان وای پر چا د سره یو خونه چې زایریستا او رضی مختار ملا صاحب وای وای چې 200 دکان ولري فکر یاو کړی هغه مست دا بڅکو د دې د پاره دغه حکیم الامت اشرف علی تنوی الله تمه تر نامو قربان کړه در اوله تاسو دې د پغاړه صاحب اخلاص ہے د دې سوال څوک د په د پغاړه چې دا کاردار دی ګد سره لګی دی وا پاجه تیاشتی کنه ده ماجه تیاشتی کنه ده وای غایب به د تراشه دمځک کمزه کچا درلود د غایب معاف نر غایب او پښه چې غوا سړی دمځک کار نه کینو شه د غوا پچا کنه ده پاجه تیاشتی کنه ده چې پاجه تیاشتی کنه سونو چې حساب تر رسیدو خود خود هواغه سړی سړی چې د پښ پروتو چې کاج خان وای یو خونه زاید واغه دادی دا خونه زاید و نه د پښ اړول نه فکریا ورته نو خود بده وزنه څوار ده ورزه کی ناجره و زمزک اللہ رمالش شریف امزک پا پینزوس پینزو پسل سلاکا لا جریف امزک اللہ رم کرمی پسل سلاکا جریف پرا سوائی زر لکی کامل بل امزک اللہ رم داغی چھ خوڑا پراتا دا خرابا پراتا دا یو جریف جا پاویا زر کال داری پاویا زر کال داری و ساغلا شریف پچ زر لکا داری سے پراغو زیانست نصدکا دا پیرستا پردغی یو جریف چا چاویا زر پردغستا ولی هر اغم زکا که کره که دل داغی غلام و تباره ده هر اغم زکا نه که کره که دل داغی کامت ما تباره ده دواز تونه خبری چوش نو رجی مختار چو باید دواز او دکان داری اغا چه غلا ده غلیه ده پاری پا کریه دیور کری یا دواز او چوک داری اغا کورن اغا چه ده چه پا غلا و کری و یعنی پا کریه ور کل داغو چوک ما تباره ده کامت نه داغو غلا ما تباره ده غلا کستا سر نساب و اغا کریه تا سر نساب پا دغا وقتی و در بانستا کنی نسو در بانی اوار که چوکو کم زکا بیا دغا خرابم زکاو یا سره و تراجت بلا بود بیا چه وخونه الی کامت چوکی کامت نو کازی خان پرغ دی چه اغا وخونه بلا بودی او دغا چه دی اغا بل رجی مختار ملا صاحبی اغا دی چه بلا دی دا اکیم علومت امداد الفتاوه دوم ټوک شپیته مسئله هر مخلص وګ د تاسو پامو کې بانو نه د مو خبرې شنو کې زده کې د عربي ګرد د غشوي لکه دی چوي خو چا سر په خلاص ته چا سر په خلاص یې کدی نه باندې خلاص اوس ما په خبره مسر خلاص کنو دغه یو خبره بل دلته شدي چې بیا ذکر سي د نصاب د وزهي او د صدقه د کتر یو په نامه واده مینه ما کې د زکات د وجوب ست د نصاب سره فرق لري بل په دې کې هغه په زکات کې نصاب واری کال پر تیرې دلم غواړي په دغه کې چې دی په وزیه یا په صدقه د پدر کې نصاب واری کال پر تیرې دلم غواړي په دغه ورځ پیدا کې سبا اخترو سبا اخترو دا د شنه اخترم وزیه در باندې دغه صدقه د پدر در باندې لازم ده کله نو پیدا کړو سبا اخترو یا د سبا د اختر پر ورځ پیدا کله هم څوک در باندې صفه دغه ورځ وخت سو تیرې دلم غواړي والله سبحانه تعالی